دلته چې کوم افسران دي افسر ذموار دی هغه زما پلار نه دی چې په ما باندې باډر چلوي ته ذموار یې ته تنخوا لې ته د عوامو خدمت کوه ما له دمکي مه راکوه ما ته په بار بار وایه چې جیل ته دې اچوم ما ته دا وایه چې کار دې نه کوم تا له تنخوا راځي ته رشوت د کومې خبرې اخلي چې څو پورې دلته عوامو د دوی په سترګو کې سترګې نه اچولي او دا یې ورته ښودلې نه چې ته زما نوکر سروینټ مې ته زما افسر نه یې چې خپلې په خپه باندې اړولي سپری دې کړی تور واسکټ دې اچولی او ډېره دې والي زما مشرانو ته په کورسۍ کې داسې ړقېږي راړقېږي ته دې لق له نه یې راغلی ته دې واسکټ او سپریګانو له نه یې راغلی ته دلته د عوامو خدمت ته راغلی دلته به د عوامو ټیک ټاک خدمت کې او که نه موږ د عوام د مشرانو ته وایي چې موږ درنه مخکې او 100 ځله هم دې جیل ته واچوئ تاسو راپسې دلته به ورته دا روډ هم بندو د دوی په رګونو باندې به خپې ږدو د دوی په رګونو باندې به ګوتې ږدو چې څو پورې دوی له زور نه یې ورکړی دوی به دقه شانته خشماشیانې کوي دوی به دقه شانته په کورسو کې داسې به درته ړق او راړق کړي خو ځان به لږ زیږوئ د دوی نه د سوال او د جواب دپاره علي محمد صاحب دا یوه مسله بله زموږ ورسک ډیم دی او په دعوې سره وایي چې دا زموږ دی هلته په سکیورټي په مد کې دلته زموږ د عوامو نه په تروړه باندې ته 10 روپۍ هلې چې میخ راړه په هغې روپۍ هلې چې سریه راړه په هغې روپۍ هلې زموږ ځان له یو فریج راړو په هغې ته د ما نه په روزمره زندګۍ چې کوم سامان یې په هغې باندې ته ما نه دلته په ګېټونو باندې روپۍ هلې معشوقې او بیا د هغې سکیورټي باندې ته ورسک ډیم له د هغې سکیورټي ورکې خو زما عوام دلته سولرو ته ناست دي یا دغه شانتی علي محمد صاحب تاسو په خپله وکتل چې دلته اوس بجلي نشته زه او بله ډرامه وګورئ ډرامه خو یې دا جوړه کړې ده چې د بازار زما معیشت تباه و برباد دی زه خو هم سوالګر کړلم زه خو هم سوال ته کېنولم زما ماشومان بچي هغه روان دي سعودي عرب ته هغه روان دي دوبۍ ته او څوک د مرګ په لاره باندې چې په ارزانه طریقه باندې یا سعودي عرب یا دوبۍ یا یورپ ته ځي مرګ ته هم ځان ټینګ کړی دی چې دوی ته دلته روزګار میلاوی دی دلته د دوی بجلانې وې دلته د دوی لارې وې نو آیا دوی تلل هلته کله هم نه تلل تا دلته د بازار نه یوه هفته بجلي کټ کړې وه او هلته په کارخانو کې چې هغوی نه ته 10 زره روپۍ هلې په رشوتو کې یې تېړې وه هغوی ته بجلي کوو پاکستان تحریک انصاف پاکستان تحریک انصاف پاکستان تحریک انصاف دلته چې کوم د واپډې اهلکار دي د 24 سال نه دلته دي کله نه چې بجلي راغلې ده هغوی هم دلته دي او په ټیلینار کار باندې دومره خو بېغیرته دي چې د ټیلینار کار هم ورته ومنې لاین به درنه ښکته کړي او پورته کړي بل علي محمد صاحب زموږ دلته بیچو خو درته څه ویم نه په هغې کې خو غواګانې ولاړې دي ځکه چې ډاکټرو ته راځي نه یا یې حجره جوړه کړې ده یا پکې خلک لډوګانې کوي په کار دا ده چې هغې کې علاج کېدلی د هغې هېڅ هم نه ویم ډسټرکټ هیډ کوارټر هسپتال چې ډېر غټ هسپتال دی ډېر ښایسته مربلې پکې لګولې دي ډېر ښایسته دیوالونه دي ډېر ښایسته کمرې دي خو ډاکټر پکې نشته